من كان يريد حرث الآخرة سوك چه غواري بخبل عمل سر فصل داخرة نزيد له في حرثي نزياد بكو دد بفصل ددكي د زیادت مطلب داري چه الله بو تا پا دي نیک عملو کی خون پیدا کی دي مطلب چه دوم دا چه الله بو لتوفیق ورکی مینه بور سر پیدا کی دا عمل بو تا خیستخ کاره کی ندی بیا کوشش دیر کئی لکه اس دو کسان منزل راجی دا یو پا دی منزل کی ولاری ولاری جماعت خالی شو بیر روزی دا بل دا چرک پشان تنگی ہوئی دا خلکو بسطونو ووڑی و مندی کی او پا دی لاره کی بیده نسوارو پونی کولو کی نسوار ولو کی کورتا ورش و بیر تیوی تا کینه و خبری شروع کی مولای سے بیر دا نه مولای را اس سے دو منتا موزی ہوگا دو کدی سمنا دا بکار مونگ زرنا مزدور خلقی ہو لگا او بلا ابلو مزدوری خلانا استیلتا نزید لہو فی حرث فرق بتا تا بدیزی کی معلومی ہے دی دویم تا اللہ خون پیدا کرنے پا دی عبادت کی دا بندگی و تا خیستخ کارا کرنے دا محبت ورسر پیدا کرنے نزک آگلی گیا ہے او دا اولنے چی دینا آگلی دینا خالی دے وَمَن كَانَ يُرِيدُ حَرْثَ الدُّنْيَا نُوتِهِ مِنْهَا او سوک چی غواری فصل دا دنیا نور بکو منگد تراغینا وما لہو فی الاخرات من نصیب او نبی دل رب آخرت کے سبرخا ام لہم شرکان ایشتی دوی لر شرکان اینچی اللہ سر شرکان جو کری شرعو لہم من الدین چی جو کری دی دوی لر آدد دیننا ما لم یاذن بی اللہ حغس جی اجازت ندے ورکڑے اللہ داغیر یعنی آیت دیسی معبودان اشتی دوی چاگوی ددو بار دیسی دین جو کرے چا اللہ داغی اجازت ندے ورکڑے لوی نا بلکہ دوی خپل خواہشات تیتو ولولا کلمت الفصل لقضی بینهم او کچرت نوی ناد فیسلی نخام خافی سلب شیوی بمیز دوی کی کدا قیامت نوی کنا اللہ ما پتا قضی کی دوی خبر ختم والا وَإِنَّ الظَّالِمِينَ لَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ أَوْ يَقِينَ الظَّالِمَانَ غُيْلَ الْعَذَابِ دَرْنَاكْ دِيَ تَرَى الظَّالِمِينَ مُشْفِقِينَ مِمَّا كَسَبُوا إِنِ بَتَ ظَالِمَانُ لَرَا يَرِيدٌ كِبَيْدَ غَامَلُنُ نَچِكَرِي دِي وَهُوَ وَاقِعٌ بِي مَوْدَ غَامَلْ بَرَبْرِ وَتُنْكَي والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولك سانجيمان رولد وعملوا نكردنك في روضات الجنات فباغي شود جنتنك بي لهم ما يشاءون عند ربهم ندوي دبار باغسين جغواني دوي بنز درب ددوي ذلك هو الفضل الكبير دالوي فزل دي ذلك الذي يبشر الله عباده دا غسدي جزيره وركي الله بدي سرخ بلو بندگانتا الذين آمنوا وعملوا الصالحات هغا كسانتا جيمان راولد وعملوا نكرينيك قل تورتوا لا أسألكم عليه أجرا نغوالم تانسون بدي باني مزدوري إلا المودة في القربى مگر منك والبخبل وليك سرب در دا غوالم هو يعني كنور تاس زما دا خبر نمان يخدوم را لحاظ خو كي كنه جزا ستاس وسيم ستاس وخبر من سرائي دا خبر سر قدر خو كي ومن يقترف حسنا او چاچی اکڑنی کی نزید لہو فیہا حسنا زیاد بکو دل رباہی کی خائص ان اللہ لغفور شکور یقینا اللہ بخن کے قبل ان کے دے ام یقولون افترا علی اللہ کذبا اے ویدوی دجور کری دی با اللہ بان درو فَإِنْ يَشَئِ اللَّهُ يَخْتِمْ عَلَىٰ قَلْبِكَ نَكَوْ غَرِيَ اللَّهُ مُهُرْ بَوَيْ بَزْلَسْتَانَ اللَّهُ نعمت رأي دي دلت وهي كذو والا مستفى دي زلباني مُهُرْ وهم دا قرآن ودارس دنه يركم لديو بيسك يو مطلب دائد ويو مطلب دائد
چې دوی وایي چې د پیغمبر په الله باندې دروغ جوړ کړي نه، که دروغ جوړ کړی وای الله به د په زړه باندې مهر وهلی. ويمحو الله الباطل او ختمي الله باطل ويحق الحق بكلماته او ثابتي حق بخبل وادو سلام انه عليم بذات الصدور يقينا غبو دي باغ خبرو چي بسينو كيري وهو الذي يقبل التوبة عن عباده او الله غزات تيجي قبلي توبة بندقان اخبلنا بس الله سبحانه وتعالى توبي ترفت الترغيب وركي ويعفو عن السيئات او ما في كيد بدونا ويعلم ما تفعلون او بويه باغ كارون جتاسو كوي ويستجيب الذين امنوا وعملوا الصالحات او قبلي الله عملنا يا دعاني داغ كسانو چي ايمان را ولد وعملنا كري دينيك ويزيدهم من فضلي او زياتي دوي لرا نقبل فزلنا والكافرون لهم عذاب شديد او كافران دا دوي دبارا سخت عذاب دي ولو بسط الله الرزق لعباده او كچت براخ كده ولا رزق بندگانو خبلو لرا لبغو في الارض نخام خاسر كشي بي كده وبزمك كي نو کلا د رزقونه دغه شم پرې خوده چې څه کوي او چې څومره خوري او څومره اخلي الله دې ټول انسانانو به سرکشي شروع کړي ولکن ينزل بقدر ما يشاء مگر رالیږي الله په اندازې سره څه چې وغواړي انه بعباده خبير بصير يقينا غاب اخبلوا بندقانوا خبردار دي لدن كيدي وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا او اللا غزات دي جرالي جباران ورصدنا وميد كيدو دخلقنا وينشر رحمته او خري رحمة اخبل وهو الولي الحميد او قد دوس دي ستايل شهيدي ومن آياتي او باز دا نخود طاقة دلان دادا خلق السماوات والأرض فيدا ايش دا اسمان نود ازمكي وما بث فيهما من دابة او هغا سجي خوارك ليدي بدي دوارو كيد سارونا وهو على جمعهم إذا يشاء قدير أو الله برا جمع كولو دو دوی باني كنجي واني قادر دي فز ما كماني جي سگر جي دا الله خوارا كري الله ويدق خلق زي طول برا جمع كوما وما أصابكم من مصيبة أو أغا چي ورسي تاسو تس مصيبات فبما كسبت أيديكم نو بس سبب دا عمل چې کړی دی لاسونو ستاسو مصیبتونه چې په انسان باندې راځي نو څه د لاسه راځي؟ دا د ګناهونو د لاسه راځي. ويعفو عن كثير او ما في كيد ډېر ګناهونو نه دا خو به کله ډېر ګناهونه د ځان نه بخي. وما انتم بمعجزين في الارض او نه تاسو عجزه کوونکي الله لره په ځمکه کې وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير او نشتي تاسو در سوا د الله نه هیڅ دوست او نه مددگار ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام او باز د نه خود الله نه کشتۍ دي په دریاب کې په شان د غرونو ان یشا یسکن الریح که وغواړي الله وبدري هوا فيظل رواكد على ظهري نو بگرزي كشتي ولاني بشاد درياب إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور يقينا بديك خامخا دير نخيدي دبار دهر دير صبرناك دير شكر گزار أو يوبقون بما كسبوا
یا بتباکی دا کشتی پس سبب دا عملونو پس سبب دا عملونو ددوی و یعفو عن کثیر او ما فکی دڑیرونا و یعلم الذین یجادلون فی آیاتنا او پتا بولا گیا کسانو تا چی جگڑی کئی بایتونو زمن کی کم وقت پتا پتا بولا گی چکن ہاں دل رزن کرن تذکر شوی دا ید آخرت شوی دا چکل دا کشتی تباش چکل دا کشتی تباشی دوی تبا پتا بولا گی دسیشی ما لهم من محیص چی نشتی دوی لرزه دا تیختی فما اوتیتم من شیء بس آغا چی در کڑی شوی دیتا سو تا سشی بس که سوک دا خبرو کی چی منگ دا اللہ خب اندگانیو دلیل پی داری چی اللہ منگ لدوم دیر معلوم نرا کڑی او کمون خلق نیو نا اللہ با دا معلوم نرا کولی نو اللہ سبحانه وتعالی دا دنیا بے رغبتی اس پا کاوی با اس بیانی فما اوتیتم من شیء بس آغا چی در کڑی شوی دیتا سو تا سشی فمتاع الحیات الدنیا نسامان دا جوند دنیا دے وما عند اللہ خیر وابقا او اگر چی دا اللہ سر دی غور دی وابقا و ہمیش دی للذین آمنو دا بار دا کسانو چی ایمانی را وڑے دے وعلا ربیهم یتوکلون او بخبل ربانی زانس ماری والذین یجتنبون کبائر الاثم او هغه کسان دی چې ځان ساتي د غټو ګناونو نه والفواحش او د بې حیایۍ نه دا د مؤمنانو غټ صفت ځان ساتي د غټو ګناونو نه او په سورة النساء کې که تاسو ته یاد وي نو موږ سره روایت تیر شو الله وایي که تاسو د غټو ګناونو نه ځان ساتي نو دا واړه به ته زه معاف کوم د الله مهرباني ده چې ته ځان د غټو ګناونو نه ساتي الله به دا واړه ګناونو ته تاسې معاف کړي والفواحش د به حیای د کار نه مؤمنان ځان لري ساتي په دې کې هر قسمه هغه ګناه داخله شو چې کومه د به حیای سره تعلق ساتي و اذا ما غضبوا هم یغفرون او کله چې دوی غصه شي نو دوی بخانه کوي دا د مؤمن غټ صفت دی چې غصه شي نو څه کوي بخانه کوي اوچت صفت دی د مؤمن چې کله دله غصه ورشي دی بخانه کوي والکاظمین الغیظ الله مؤمنان هغه دي چې دوی غوسه سکي غوسه پټي غوسه خپل ختمي لنډه ده چې مؤمن د غوسې په کنټرول کې نه وي غوسه رده په کنټرول کې او بيدینه سره چې دی نو دی د غوسې په کنټرول کې چې غوسې کم تر ته بوت او بس نه د خپل په ځان کې بیا سنه چلی خو چې بیا د څه د غوسه کې د څه وکړو به وروسته وکړو غوسه شی او منه پوهېدم چې غوسې په کنټرول کې او منه پوهېدم و مؤمن هغه دی چې غصه رده په کنټرول کې ول غصې په وخت کې بخانه کول و اذا ما غضبوا هم یغفرون کله چې دوی غصه شي نو دوی بخانه کوي دا د مؤمن اوچت صفت دی په ځان کې پیدا کړي والذین استجابوا لربهم واقاموا الصلاة او دا هغه کسان دي چې خبره قبول کړې ده د خپل رب او پابندي د منځ کړې ده و امرهم شورا بینهم او کار د دوی مشورې په مېز د دوی کې د مؤمن بل صفت دی چې مشوره ډیره کوي په مشوره کې ډیر خیر دی او ډیر برکت الله په مشوره کې اچولای په مشوره کې او په استخاره کې چرته چې موږ کار کې درې دوه کارونه بغیر مکو یو مشوره بل استخاره نو مشوره د انسانانو سره شو استخاره د مشوره د خپل رب سره شو نو دوه کارونه لازم کوه کته سو خیال کړی موږ سره الحمدلله د یوسف سپاری پاتې نه غالبا قران مونږه
ويلي لو تير شيري بلقيس سمر وخيارة وا. يا أيها الملو وفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون أخبر الدربارين أقول مشورة واغستا فمشورة كان لدي ما خير بركاته شوالو جوا قراء مسلمانان شو ودمر وخيار الزنانة بل ترى فرعون قام قال تقول ما أريكم إلا ما أرى سجزيم دقو كينا يعني مشورين أغسطي لتانا جدا سخبر دا موسى عليه السلام سوي دا مؤمن سوي وما أريكم إلا أرى ما أرى يعني بعضو خلكم بمن كدا دغري شيء يصير خبل من بس يعني شيء زس سوي ما دا سيدا نور شيء سمر الدنيا لا طول غلاتها او بدي خبكي جي خبر دي ونا من يعني مطلب دي جي بدي خلق واجب دي جي ما خبر با مني خدي گور دي چنه مشوره نه اخلي ضرور تدي باركي سوي رسول الله صلى الله عليه وسلم دمر انسان دي الله غتو يشاورهم في الامر دي صحاب الكرام ونا مشوره اخلوي قال كاروني كي جي وحي ني يغوحي مثلا بايك مشوره ني چلي بدي عام كاروني كي دينا مشوره اخلي رسول الله مشوره اخلي صحاب الكرام خصوصا دي جنگ بموقباني سخه لچ من دیږي کې پړاو واچو سخه لچ د زيره ونيس د مشورې بر رسول سند صاحب کرام نو سي سمر اوچي انسان په منګه کمي وکس په دماغ کې هغه ترسي په مقام کې هغه ترسي نو مشوره کوي په مشوره کې الله ډېر خیر چوره کم سړي چې بغیر مشورې کار کړي کم سړي کاين من کار بغیر مشورې کار کړي الله دې کار کې برکت نه دی چولې او دې به خپل کار باندې پخیمانه شوي مشران سره مشوره د دیندار او خلکو سره مشوره د علماو سره مشوره د تجربه والا کسانو سره مشوره په دې کې الله سبحانه وتعالى برکت چوله و مما رزقناهم ينفقون او دا غینه چې موږ ورکړي دوی ته خرچ کوي د بل صفت ته والذین اذا اصابهم البغي هم ينتصرون او داغ کسان دی جی کل ورسیگی دوی تا ظلم نو دوی بدل اخلی اوز دی مخ کهید که خلاوی چی دوی بخانه کهی خیالم دی که نه او دل تسوی وی بدل اخلی ندا بس سنگ دوانا جمع که و یوزی که اللہ بخانه که بل جی بدل اخلی مطلب دی آیت داری او دا منگه تفصیلن دا خبر بین کردی و بوزه که چی اللہ وی چی دا مؤمنان سزلیل او کمزوری خلق ندی کسوک دا گمانو که چی دوی بخانی که پا دی چی دوی سدی کمزوری اللہوی کمزوری ندی که بدلا غستق واری نگو را بدلا غستشی دا سدی زلیل خونه ندی لکه زمانگ پا معاشره که زمانگ معاشره که دا خبر دا چی سوک بخانه که اسو خا اخلاق ساتی نو خلق ده تا بوزدیل وی یرندو که وطا وی او دې بدل نشه غسته د خپل ته پوس نشي کول نکستا په ځل کې دا خبره راشي کوم ځنګ د معاشره کې نه لوي ولذین اذا صابهم البغي هم ينتصرون د مؤمنان ګره چې ظلم وسلو شي بدلا غسته شي خدا بدل چې نه لري د دوی چې د اخلاق دي او د دوی الله په حکم باندې عمل کړي نور بدلا غسته جایز دي وجزاء سيئه سيئه مثلها او بدل د بدی بدی پشان داغی فمن عفا واصلح فاجره علی الله نو چاچی ما فی اکرا وعملی خوکن واجر د پالا بانی دی انه لا يحب الظالمین یقینا اللہ امینن کید ظالمان سرا که بدل اخلی واخلا خود دمرا چی بایی که بم زیاده زیاده بنکه واس منگ سرا دیجی که دری مرتبی بیان شوی دری پا دی آیتونو که یو مرتبه ده ظلم بلا ده عدل او بلا ده سه احسان نه ده ظلم مرتبه خدا ده چی تیو سلی سر زیاده که تا تی سویلی نیدی تی و تی بدل آخلی یا تا تی معمولی سویلی دی او تر اولا گیدی او داگه سر دی ظلم زیاده او کو دویم مرتبه ده عدل لا عدل داده چی تیوی چی نم اپکو مینه نبس بیدی سے کارو که چی دومر بدلتی اغسطیشی سمرا چی تس رکڑی ندریم مرتبه رتول نوچه تاقا مرتبه ده احسان ده چی تیو بخی فمن عفا و اصلح در رتول نوچه تخلق تی ولمن انتصر بعد ظلمه او خام خاچا چی بدل و اغسط و رسد ظلم که دون باغبانی
فأولئك ما عليهم من سبيل ندرك سان نشرب دويباني سلار دملامتيا إنما السبيل على الذين يظلمون الناس يقينا لا رد ملامتيا باركسان داج ظلم كيد خلق سرا ويبغون في الأرض بغير الحق أو زياتي كيب أزمك كيبنا حق سرا أولئك لهم عذاب أليم دركسان دويل العذاب درناك دي ولمن صبر وغفر أو خام خاتشات صبركو بخاني وكنا إن ذلك لمن عزم الأمور يقينا دا خام خاد بخو كارون ندي بيا الله بخانوك دليل شو بدي من جري بخاني تربت الله دي زور وركي نوچت مؤمن آغا دي أو چت إنسان آغا دي چاقا بخانا كي دا بخاني دا صفت بزن كي رور رسول صلى الله عليه وسلم عشر دان هاوي چرت نخبر زن دا پارا بدل نرى غسل ها چتا د دین په باره کې بچا سوي نو به لازم بدل اغستو خو د خپل ځان په باره کې چر دغه بدل نه راغست دي مشرکان اوس رسې کړي سسې اوس رکړي او د ایس نه دی ویل چې کړه دغه ذاتی مسله واغه په سړي کې وي کی دیس خبر نه خو چې بل الله و باره کې سوي دین و باره کې سوي به بدل لازم اغستو نو په ځان کې د صفت پیدا کی او په ځان کې نرمي او عاجزي په ځان کې پیدا کی په لار کې سر وانی سړي سره دې خبرې واوړې د معافي کړه یو سړي دله ګاډی ووه طاقت دشتي معافي کړه په سشي باندې ولګېدې په غلطۍ سره یو سړي نه معافي کړه په هره خبره کې مشرک روان چې دې هر سړي ته دې لاس اچولی دی یو ته کنځلې کړي او بل ته چیرې یو سوی او بل سوی او بل سوی دا د سپکو خلکو اخلاق دي او د سپک انسان دا علامه دی وه چې دې به ځای پر ځای په جنګ نښته وي دا د سپک انسان علامه ده چې کوم شي ته ورځي دی به په ډېره کې دی په جنګي په کور کې دی په جنګي په لار کوڅه کې دی په جنګي په ګاډي کې دی په جنګي په مارکیټ کې دی په جنګي دا د سپک انسان حرامه او درون انسان یعنی ته به سوچ کې شي چې دا سړی ما کله چې ته په جنګ لیدلی دی یعنی ته به هغه وخت راهدی خو ته به نه راهدي دومره اوچت اخلاق دی مؤمنان عمر بن عبدالعزیز رحمه الله علماء دا پنځم خلیفه راشد دی او د عمر بن خطاب رضان نوسی راضی دی اوچت انسان ډیر نیک انسان د دې ورځ مدینې ته راغی او د خلیفه وخه پټینګ د شام نه راغی مدینې ته زه مدینې ته ورشم په دې جمعه کې څه کسان ودو شپې راغی مدینې ته جمعه ته رسول سم جمعه ته رانو ته خلک ودو د یو سره د خپل لګي د بغلتي دا غو دې خر ګوري نه نه دې دې شو کو ته مسکه یو خر نه عمر عمر شام نه راغلی غلطی رانو شو دې څه اخلاق پکار دي بچا دې دا ګوري خر نیمه الله بندې عمر ما ته خطا شوې دي چې اخلاق دي چې اخلاق نرمي دی او خلیفه دغه د اخلاق دي به دي چې د خلفای راشدین او جن مثالونه د رسول سم د جن او ډیر زیات دي هر چا سره انخلې يم معمولی خبر او بس ولاړ معمولی خبر او ولاړ ځکه دا سپک خلق په دې باندې مشهور شوی سو یو پلاری سره وګوره دغه مکه دا سپک اونته کې سړی دی به دې نه پری ولې چې چا په دې مشهور شه نو خلک یو بل تنبیه ورکي وي ګورې پلانې سره خبرې مکو خیر دی وي پرې دوه تاسو سره بد اخلاق غونډه کې به بری تنګي یعنی دومره دې مشهور شوی مؤمن په بد اخلاق نه مشهورې مؤمن چې مشهور شوی هغه په نرم اخلاق او په خو اخلاق مشهورې الله یې منکی پیدا کی ومن يضلل الله فما له من ولي من بعده او غسوك چه گمراهي كي الله نو نبعي دن رسوك دو سرستو دن لانا چه الله گمراهي كي نسوك نشتی چه بي نغي ترواده وترى الظالمين لما رأوا العذاب او اني بات ظالمان هر کن چه ويني عذاب ده قيامت پورس يقولون هل إلى مرد من سبيل ويبدو أشتي وبسيت سلارا جم الدنيا تلارش وتراهم يعرضون عليها أو إني بتدويش بيشكيك ببور باني خاشعين من الذل أجزيك أنك بي دوخة خلقت أجزيك أنك بي
الله سوي عجزي كون كي بعيد وجد زلتنا عجزي بدو قسمه يو چت اخلاقي يو دي زلت دا كم زورتي هذا لاسي بلا سلاري ني نو خلق ويدا سري عجز سري عجز نري داغ زنه ته خبر نه هو سي نرسي هدي نو سلام لي دلي كنه دي سي تاتو مخامخ شو بدا مخ بدي سي دي تيم كيو دي سر كيو با يو شو بلا بلا الله دي تو دا سري عجز انسان دي ناغا عجز ني هو ذليل شوي يا كمزور شوي يا سحاجتي بيخ شوي ايو هغه جزيره چې هغه د مؤمنانو ده لو چې تو مؤمنان هغه جزي هغه به بل شان ده الله وی چې دوی با جزي کون کی د وجد ذلت نه يا ظرون من طرف خفي ګوري بورته د پټ نظر نه ان د سترګو په دې ګټونو کې به د جهنم ته ګوري چیرې دې ته وځو وقال الذين امنوا اوي باغ سانجي ماني راولري ان الخاسرين يقينا تاوانيا الذين خسروا انفسهم هاك سان ديجي تاوان كي انشوري ديزان نخبل واهليهم واهل خبل يوم القيامه بورز القيامات دي سيد مو شرمخ كي ترشي شغل تاوان دغري جي سري خبل زان وبيلي خبل بچي وبيلي قام بورز غيب تاوان كي واجي الا ان الظالمين في عذاب مقيم خبردار يقينا ظالمان بابا ظالمان بابا عذاب من شكي وما كان لهم من اولياء ينصرونهم من دون الله او نبي دون رسولكم مددگاران چې مدد کی دوی سره سوا دلانا ومن يضلل الله فما له من سبيل او غسوك چې الله گمراه کی نو نبي غلر لار د هدايات د قیامت تذکره وشو عذاب تذکره وشو عذاب نه بچ کیدو لار سدا استجيبوا لربكم خبروا من يدخبل رب من قبل أن يأتي يوم مخد دين جراب شيورز لا مرد له من الله جنبي وابس يغيل راد ترف دلانا ما لكم من ملجي يومئذ نبي تاسل رازيد فناهي بدغورز وما لكم من نكير او نبي تاسل رهيس انكار فايدمن انكار بكي خو فايدمن انكار بني فان اعرضون كدي مخوانو يعني كده اي پیغمبر داخلك استا خبر انا مني كمخوانو فما ارسلناك عليهم حفيظا نُنَيْ لِقَلَيْ مَنْ قَتَبَ دُوِي بَعْدِ سَاتٌ كَيَدَ عَمَلُنُ دَدُوِي إِنَّ عَلَيْكَ إِلَّا الْبَلَاغُ نِشْتِ سَابَ زِمَ بَعْدِ مَقَرَّسَ وَالْدِينَ وَذَا إِنسان مِزَاج بَيَنِي خصوصاً ده كافر إنسان مِزَاج وَإِنَّا إِذَا أَذَقُنَا الْإِنسَانَ مِنَّا رُحْمَةً او يقينا من كلتي وسكو انسان تدخل تربنا مهرباني فرح بيان خشان شباغي باني وان تصبهم سيئه بما قدمت ايديهم او كورس دوي التكليف بسبب داغ عمل نجمخ كلي قلي دلا سنود دوي فان الانسان كفور يقينا الانسان ناشكري معمولی مصیبت پر راشه مصیبت هم د دې ګناونو دلاسې نو به ګلی د چا نه کوي ګلی به د الله نه کوي او صلی الله خپل طاقت به نه وي چې زما دا طاقت ته تصرف سي زما بلاش کړي لله ملک السماوات والارض خاص الله لربا شهيد اسمان نود ازمكي دا يخلق ما يشاء بدا كيس جواري يهب لمن يشاء اناثا وركي شات جواري جنكي ويهب لمن يشاء الذكور
او ورکی چاته چې غواړي نارینه او یزوجهم ذکرانا واناثا یا یوزه ورکی دوی ته نارینه او زنانا ويجعل من یشاء عقیما او ګرځي چا لره چې غواړي شن انه علیم قدیر یقینا الله پوه دی قدرت لرونکی دی. دې مسلې تفصیل موږ په سورۃ النحل کې کړو چې دا خلک چې ترجیح ورکوي زامنو له لونو باندې او د لونو په پیدایش باندې خپه کېږي. هلته تفصیل موږ کړو، تفصیل موږ بیا نشي کولو، خو دلته لنډه تاسو خبره واورېدله چې دا جنۍ وربخل، الک وربخل، دواڼه ورکول، هیڅ نه ورکول، دا ټول چا کار دی؟ الله کار دی. الله به کارونو به خپه کېږي نه. لوري درکړه شکر وباس، زوی در کو شکر وباس، کوشش دا کو چې دوی تربیت وکړي. موږ د دې غم راغستو چې هلک دی او جنۍ ده او دې شل د دې الله تپوس کوي زموږ نه، نو شکر وباس چې الله دله بچی درکړي او بیا دله روغ بچی درکړي. د الله سبحانه وتعالی شکر وباس چې الله تله بچی درکړي او بیا دله روغ بچی درکړي. نو به کوشش دا کوي چې دغه دینی تربیت وکړي. دا قصې پرېږدي چې ولی جنۍ وشو، ولی دې شو، ولی دغه، ځکه چې دلته الله ووي نه چې دا زما کار دی. نو چې الله کار دی نو بیا ته اعتراض په الله باندې کېس. او هغه قمقلانو ته خصوصا دا ایتونه ورور غواړي، کوم چې ښځې ته وایي که د نن نه بعد دې بچی راوړه، که د نن نه بعد دې جنۍ راوړه، دا خو د هغې کار نه دی. دا کار د چا دی؟ د الله کار دی. ځکه ګوره د ایتونو په آخره کې څه وایي، انه علیم قدیر، الله پوه دی، الله پوه دی. بس ښه پوهېږي چې له چا سره لور ښه ده او د چا سره زوی ښه دی، او چاله دواړه ورکوي، او چاله صرف لوڼه، او چاله صرف زامن، او چاله یې سره نه ورکوي. نو د الله کارونه الله ته پرېږدی، او چې تاسو له څه درکوي به یې بند شکر وباسئ. د پیغام پښتو ټي وي ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیرا تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زموږه پانا سبسکرایب کړئ، او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آئیکن کلیک کړئ.